تاسې له اس بي اس پښتو سره یاست. د افغانستان کرکټ بورډ د کورنیو سیالیو پر دوام د ځل غواړي د شپږیزې په نوم د افغانستان شلوریز تجارتي کرکټ لیگ نه هم پړاو تر سره کړي. دغه لیگ چې د افغانستان د کورنی کرکټ له مهمو لیگونو شمیرل کیږي، د روان اوګست میاشتې په 12 نیټه پیلېږي چې د همدې میاشتې تر 25 نیټې به دوام ولري. شپږیزه کرکټ لیگ چې ټاکل شوی د کابل په نړیوال کرکټ لوبغالي کې ترسره شي، لوبډلې پکې په 5 زونونو ویشل شوې دي. د افغانستان د کرکټ بورډ د معلوماتو له مخې دا د غلوبډلو په ترکیب کې بعد ملي لوبغاړو په ګډون د افغانستان د کورنی کرکټ د بیلابیلو کټګوریو لوبغاړي ګډون ولري. د افغانستان کرکټ بورډ د غلیک پاړه وای چې شپږیزه کرکټ لیگ د استعدادونو د راڅرګندېدو لپاره یو ارزښتناک لړۍ ده، او د افغانستان د کرکټ په وده کې د پام وړ مرسته ورسره کړې. د افغانستان کرکټ بورډ وایان سید نسیم سادات اس بي اس پښتو ته وویل، شپږیزه کرکټ لیگ د افغانستان له سترو او مهمو لیګونو څخه دی چې مخه یې د نویو استعدادونو موندل دي. هغه د دغه لیک ترسره کول نو بیو لوبغاړو ته د افغان مشروع او نوموتو لوبغاړو لخوا د تجربو د لیک تر ټولو ښه فرصت په ګوته کوي. په گیزه د افغانستان د کورنی کرکټ ډیر مهم لیک دی، ډیر ستر سیالي دی، او دغه سیالیو موخه هم دا ده چې په دې کې موږ نوې استعدادونه پیدا کړو. لکه څنګه چې تاسو په خاري د دغه سیالیو نه ډیر شمیر لوبغاړي ملي لوبډلې تتللی دي، نو لس کلنو تتللی دي، نو سکل بیا هم دا یو ډیر ښه فرصت دی چې ځوان لوبغاړي د خپل سینیئر او مجرب لوبغاړو سره یو ځای ولوبېږي تر څو د هغوی نه زده کړې وکړي او د هغوی د تجربو نه ګټه واخلي. په دغه سیالیو کې چې د اګست په 12 نیټه پیلېږي او تر 25 نیټې دوام کوي، د 15 زونونو اړوند لوبډلې لوبېږي چې پکې سپین غر پړانګان، بوس ساتونکي، مسینه کتلان، بند امیر خاماران او امونه هنګان لوبډلې دي. چې د هر لوبډلې په ترکیب کې د ملي لوبډلې لوبغاړي هم شته، د افغان ابدالیانو یا افغانستان الف لوبډلې لوبغاړي هم شته، د کورنی کرکټ هغه لوبغاړي چې سپین بال قرارداد لري او په کورنیو سیالیو کې ښه ځلیږي هغوی هم پکې شته، او تر څنګ یې د 19 کلنو ملي لوبډلې لوبغاړي هم شته دی. نو ډېر ښه متوازنې لوبډلې جوړې شوې دي او ډېر په زړه پورې سیالۍ دي. البته دغه سیالۍ د شپږیزې نهم پړاو دی او په کابل کرکټ لوبغالي کې ترسره کیږي. شپږیزه کرکټ لیگ د افغانستان د کورنی کرکټ په چوکاټ کې هر کال ترسره کیږي، خو تیر کال د کرکټ بورډ په وینا دا نړیوالو سیالیو د مصروف مهالویش لمخې تر سره نشو. هغه مهال د غوسیالیو کې اټول لوبډلو د اټلولې لپاره سیالي کوله، خو سه کال د لوبډلو شمیر 15 ته کته شوی. اخوا د کرکټ برخې یو شمیر مبصرین د شپږیز لیگ د ترسروي اهمیت ته پکتو وای، په دغه لیگ کې د افغانستان د ملي لوبډلې د لوبغاړو ګډون خورا ارزښتناک دی، او دا چاره به له نویو ځوانانو سره مرسته وکړي چې د دوی له تجربو زده کړه وکړي. د کرکټ برخې دغه شمیر مبصرین له کرکټ بورډ څخه غواړي چې په کورنۍ د کورنی کرکټ ودی ته لا ډیر کار وکړي. په کورنی کرکټ کې د شپږیزه سیالیو ځانګړی اهمیت شته، او دغه اهمیت د ځوانو استعدادونو د خودلو یا د هغوی د استعدادونو د لا پیاوړتیا لپاره لټون دی، او همدا ډول د ځینو تجربه کارو لوبغاړو چې هغوی په ملي لوبډله کې یا هم په نړیوالو لیګونو کې تجربه ترلاسه کړې دي، هغوی له دغه ځایه خپل ځوانانو سره هغه تجربه شریکوي. د لوبې په مختلفو حالاتو کې د لوبغاړو روزنه کیږي، هغه که سخت حالات وي، هغه هم که د ګټې نږدې حالات وي، هغه هم که د لوبې د راګرځولو حالات وي، نو په دغه کې تجربه کار لوبغاړي له ځوانو لوبغاړو سره یو ځای په میدان کې او هغوی سره خپلې تجربې شریکوي، چې دا د شپږیزې لیگ تر ټولو ستر هدف یا تر ټولو خلاص تر اوړنه کېدای شي. په دغه شپږیزه کې خوشبختی دغه ده چې راشد خان، عظمت خان، حشمت الله شهیدی، رحمت شاه او ابراهیم کفتانان دي. دا د افغانستان د ملي لوبډلې کلیدي لوبغاړي دي او په بهرنیو لیکونو کې ډیر زیات لوبیدلي دي، او له زیاتو نړیوالو کوچیز سره دوی لوبیدلي دي، او د هغوی د روزنې لاندې لیکونه ترسره کړلي، نو له دوی سره ډیرې زیاتې مشورې تجربې دي. که دوی دغه شپږیزه کې اشتراک کوي، راځي او دلته د خپل لوبغاړو سره دغه خپلې تجربې او دغه د کوچیز هغه مشورې شریکوي، نو دا به د افغانستان راتلونکي کرکټ لپاره، د لوبغاړو راتلونکي لپاره یو بهترینه خبره، او دا به د افغانستان په راتلونکي کرکټ باندې یو مثبت اغیز وکړي. ورته وخت کې د کرکټ برخې ځینې نور مبصرین بیا په دې باور دي چې کرکټ بورډ باید په دغه لیگ کې نویو افغان لوبغاړو ته چانس ورکړي، او هغه لوبغاړو ته د چانس نه ورکوي چې د دغه لیگ په تیرو پړاوونو کې
خنې دي زليدلي. یو څه تر کرکټ بورډ زیات متوجي شي او باید په دغه برخه باندې زیات کار وکړي. یو دا راتلونکي شپږیزه چې کومه ده دغه کابل په کرکټ ګراوند کې چې د پلاره چول شوی، معمولا دغه کرکټ میدان چې دی وړو کې دی، د نورو لوبغالو په څیر باندې نه دی دومره پراخ، نه دی بونډۍ نه په اسانه باندې کراس کیږي. دا باید د هدي عقل په دوه درې ولایتونو کې دغه سیالۍ چې دی تر سره کیدلی. بله مهمه خبره دا ده چې باید نو لوبغاړو ته پکې چانس ورکول شي. باید د افغانستان کرکټ لوبغاړي چې دی دا انالایز کړي، یعنی مشخص کړي یو لوبغاړی چې د ټیسټ هغه باید د څو خرانه شي شپږیزه کې ونه لوبيږي، د یو بل چا حق ونه خوري، او بل د هر بیټسمن هغه د لوبي دوه اډر معلوم شي، او خصوصا خصوصا باید تکراری یا سلیدلو څیرو ته دومره وخت ورنکول شي چې دا څو کاله د افغانستان په ډومیسټک کرکټ کې لوبيږي او هیڅ داسې ښه کارکردګي نه دا کړي. د افغانستان کرکټ بورډ داسې مهال د شپږیزه کرکټ لیگ ترسره کوي چې ټاکل شوی د روان 2023 کال سپتمبر میاشت کې د افغانستان کرکټ ملي لوبډله له نیوزیلند کرکټ ملي لوبډله سره یو ټیسټ سیالي، او له هغه وروسته له سویلي افریقا ملي لوبډله سره درې ورځنی سیالي ولري. اس پی اس پښتو په فیسبوک کې تا کې پلی مطلب یو فاکټ لري، نظر ور کړی او له نورو سره شریک کړی.